بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز موږ د اس اس ټي جنرال پریپریشن شروع کړی دی. په هغې کې موږ د کلاس 9 2 یونټس کور کړي دي. نن چې کوم دی د 10th کلاس انګلیش شروع کو، د 10th انګلیش. او دا انګلیش چې کوم دی څرنګه چې تاسو ته پته ده چې کې پی پی ایس سی والا دا اناونس کړی دی کوم سلیبس چې کوم دی دا زموږ سره هغه ای اس ای ډي کوم چې ایجوکیشن ایلیمنټری اینډ سیکنډري ایجوکیشن ډپارټمنټ کې پی کې دی هغه ورته ریکمنډ کړی دی. نو په هغې کې چې کوم دی زموږ سره د انګلیش پورشن چې په اس اس ټي جنرال کې کوم دی هغه دی 65% زموږ سره په اس اس ټي جنرال کې انګلیش دی. نو په دې کې دا 60% انګلیش چې کوم دی دا به زموږ سره د بک نه راځي. نو کم بکس به موږ ډېر ټارګېټ کړو، نو هغه دی 9th، دغسې 10th، دغسې دی فرست ایئر او سیکنډ ایئر. د دې دا کم دغه چې دی دا به موږ ټارګېټ کړو بک. نو په دې بک کې تاسو به داسې نه وایئ چې موږ به صرف بک ولید او بس زموږ ګرامر هم کور شو. په دې بک کې چې کوم دی موسټلی چې کوم دی زموږ سره په بک کې د ګرامر پورشن دی. په موږ خبره والو د سنټنس نه راوالو که نه، نو کلاز، فریز، سنټنس، داسې نریشن، اکټیو وایسز ورته موږ وایو، اکټیو وایس، پیسیو وایس، پریپوزیشن، کنجنکشن، پارټ سپیچ ټول ایون. نو دا ټول زموږ سره په دغه بک کې دا کم د 9th نه واله تر فرست ایئر پورې چې کم سیکنډ ایئر چې کم بکس دي په دې کې زموږ سره د دې ټولو موجود دي. یعنې دا ټول د دغې ځای نه کور کېږي. نو موږ به داسې کار کوو که نه چې 9th انګلیش خو موږ شروع کړی دی، په کې ما 2 یونټس کور کړل، هغه ما لږ په ډیټیل کړل. نن چې کوم دی د 10th انګلیش شروع کوو، نو د 10th په انګلیش کې به نن اولنی لیکچر دی، دا فرست لیکچر دی. نو که تاسو غواړئ چې په اس اس ټي جنرال په دې جابس کې خپل سیټ سیکیور کړئ، نو تاسو به 80+ وړئ، 80+ به تاسو ټارګېټ کوئ. نو انشاءالله تاسو بیا خپل اچیومنټ ووینئ چې تاسو څنګه کولی شئ. نو سیټ په ماله سیکیور کېږي. نو د دې لپاره دا زه چې تاسو سره کوم لیکچرز شیر کوم دا ډېر مفید دي. د دې نه علاوه د موږ یو بل سیریز شروع کړی دی کوم چې دی بیسکس فار اس اس ټي جنرال. په دې نوم ما شروع کړلی بیسکس فار اس اس ټي جنرال. په هغې کې چې کوم دی ما ګرامر د بیسک نه شروع کړلی کوم چې د دې اس اس ټي جنرال لپاره اهم دی. نو که هغه پلی لیست تاسو ګورئ نو په ډسکرپشن کې به لینک درکړم، هغه ویډیو ضرور ګورئ. په هغې کې چې کوم دی موږ فریز کړی دی، د فریز سره بیا ام سی کیوز هم موږ کړي دي، داسې کلاز هم موږ کړی دی، او سنټنس هم موږ کړی دی، او ډیټرمینر هم موږ کړی دي. دا څلور ټاپکس په هغې کې شوي دي، او انشاءالله په راتلونکي ویډیوز کې به زه هلته نور ټاپکس په ډیټیل سره شیر کوم. نو هغه پلی لیست سره ضرور کنسیډر کړئ. اوس راځو خپل مین ټاپک ته. نو د 10th کلاس ګلوسري ده، یعنې په دې کې چې کوم ورډز مینینګ دي. تیرو ټیسټونو کې زموږ سره د دې ځای نه ام سی کیوز راغستې شوي، نو موږ به دې ته لږ فوکس ورکوو په څه لیول سره چې دا خو به یاد کړو، دا خو په موږ باندې دي چې دا ټول به یادو، خو د دې سره سره چې دا ورډ زه ستاسو سره ایکسپلین کوم، د دې پارټ سپیچ به ګورو چې پارټ سپیچ د دې څه دی. په نیکسټ ویډیوز کې دا درته وایم چې د دې پارټ سپیچ څه دی، بیا د دې سینونیم اینټونیم دا به سره هم شیر کوم، ځکه چې دا امپورټنټ دی. د دې لیسن نه چې راټیټ کړی دی دا امپورټنټ دی. نو چې امپورټنټ دی نو د دې سینونیم اینټونیم داسې پارټ سپیچ دا به موږ معلومو. ښه د ګلوسري سره سره به موږ په دې ایکسرسایز کې چې کوم ګرامر پورشن دی هغه به هم کوو، او د هغې سره سره په هغې باندې ام سی کیوز دي د دې سبق د منځ نه راغستي هغه به هم کوو. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ، تاسو ته به ډېره زیاته فایده درکړي. انګرینټ څه ته وي؟ پوخته یا راسخ، چې یو عادت دی په یو انسان کې هغه پوخ شوي، یعنی رس بس چکي ہوگی، د اردو کې ورته موږ وایو رس بس. نو دا د هغه په هغې هیبټس کې راغلي. اف ا هیبټ آر ان اټیچیوډ یو رویه ده، یو عادت دی that has existed for a long time چې کوم د ډېر وخت لپاره په یو انسان کې موجود دی، او د هغې چینج کول ډېر ګران دي. نو په اسان حساب سره عادت ورته موږ ویلی شو. نو عادت زموږ سره پوخ وي، عادت چې راځي نو ډېر وخت پکې لګي، او بیا ډېر ټیم دپاره وي، نو هغه چې ته ختمې نو ډېر ټیم پکې لګي. اوس افلوئنټ څه ته وي؟ نو افلوئنټ ویل کېږي امیر ته، مالداره having a lot of money and good standard of living، د هغه سره روپۍ هم سوی
او د د لیوینګ سټانډرډ چې کوم دی یعنی هغه هم ښیي. بیا دې زموږ سره امپاورشت ویل کېږي غریب ته، کوم چې د هغه سره ویری پور، د هغه سره روپۍ ني، وداوټ مني، د پیسو نه بغیر وداوټ مني، creed a set of principle of religious belief. اوس په دې کې چې کوم دی غریب یو امپاورشت چې کوم دی د منی نه دی، بل چې کوم دی ریلیجیس بیلیفز کې هم زموږ سره غریب کې دي چې کوم چې مؤمنین ني یعنی کافر یي. ها ډیفیکیشن څه ته وي؟ نو دا ویل کېږي ټریټمنټ اور ورشپ اف somebody as God، د الله تعالی عبادت کول، معبودیت، دې ته موږ ډیفیکیشن وایو. ټیک ده. داسې بیا د امپیکیبل بې عیب، یو دی غین باندې په غین د پاس چې کوم ټکي دی غیب، هغه جدا څیز دی. یو دی عیب بغیر د ټکي نه. عیب چې کوم دی چې په چا کې یو دغه ني، خامي ني، without mistakes or faults، چې د mistakes او د faults نه بغیر، نو دې ته موږ څه وایو؟ امپیکیبل. emulated ویل کېږي تقلید ته، یعنی د چا فالوینګ کول. to try to something as well as somebody else because you admire them، ته هغه څه کې کوم چې بل سړی کې او په هغه باندې ته دا یقین ساتې په هغه ته فالو کوې، نو دې ته موږ وایو emulated. ټیک ده. کامریډ ساتي، دوستانو ته وایي. داسې زموږ سره په دې سبقونو کې بل یو ورډ هم استعمالیږي د نبی علیه السلام د صحابو دپاره، نو هغه هم تاسو بیا کنسیډر کوئ. کوم چې دی زموږ سره کمپینین هم دی او کامریډ د دواړه ساتي ته وي، نو دا موږ صحابه اغستی شو د دې نه. انفینسي بچپن یعنی وړوکوالی، د ټایم وین ا چایلډ از ا بیبي آر ویری ینګ، کله چې ماشوم ډېر وړوکی یا لږ ینګ یې، ویری ینګ مطلب چې ډېر ینګ یي که نه، نو دې ته موږ انفینسي وایو. بیا دې زموږ سره آسټینیشن چې کوم دی دا دکاوې ته وي، یعنی ښودنه، ریا کول. an exaggerated display of wealth، د مال دکاوه کول، د نالج دکاوه کول، د علم دکاوه کول. داسې skill that made in order to impress people، ستا سره څه سکلز دي او ته د هغې د وجې خلک ځان ته مایله کې، خلک متاثره کې، نو دا دې قسمې ته دکاوې ته موږ څه وایو؟ آسټینیشن. ټیک ده. اوس دی بل باټینس چې کوم دی دا زموږ سره ویل کېږي خریدارۍ ته، یعنی یو څیز اخیستل. an unfriendly attitude towards other people، دا دلته کې چې کوم دی موږ لږ غلط لیکلی دی. نور باټینس چې کوم دی دا بای تھنګس چې څیزونه اخلي. ټیک ده. بیا د سکوینډر فضل خرچۍ ته وي، to waste money او ټایم، چې ټایم چې کوم دی هغه فضول خرڅ کول. to waste money هم بیکاره روپۍ چې کوم ده، پیسې چې کوم ده بیکاره بې ځایه ځای کې لګول، یا ټایم خرابول، دې ته موږ سکوینډر وایو. ټیک ده. ویټنرس اصل کې د دې معنی چې کوم دی ګیلینرس، خو ګیلینرس چې کوم دی دا صحیح معنی نه ورکي، دا هغې لیټرل مینینګ دی، دا د فګریټیو مینینګ، چې هغه زنانه کوم چې ماشومانو ته پی ورکي، نو هغې ته موږ څه وایو؟ ویټنرس. دا ډېر امپارټنټ دی، دا یاد ساتئ. ها نو دا چې کوم دی موږ ستاسو سره چې کومه ګلاسري شیر کړه، هغه موږ د دې ځای نه راوچته کړې وه، نو دا دې ځای پورې دا موږ ستاسو سره ګلاسري شیر کړه. اوس د دې نه بعد به لیکچر بوځو، نو لیکچر ته لږ په غور سره غوږ کېږدئ. ښه نو MCQs کې څه وي؟ choose the correct option for the following statement. لاندې statements درکړي دي، پکې صحیح option correct مطلب نه ورته وکړئ. ها the mattress on which Hazrat Muhammad صلی الله علیه وسلم slept was made of leather stuffed with fiber of date tree. This show that he did صلی الله علیه وسلم، چې د نبی علیه السلام په کوم ځای باندې به خپل آرام کا، هغه د کجورې دغه نه جوړ، هغه میزرې چې کوم ورته موږ وایو، کوم چې موږ پزې وایو، هغه دغه نه جوړ، د لیدر نه، دغسې زموږ سره فایبر او د ډیټ ټري کوم چې د کجورو ونې د هغې نه جوړو. نو دا موږ ته څه ښیي؟ نو دا موږ ته دا ښیي که نه چې نبي علیه السلام ډېر سمپل لایف تیر کړی و. ټیک ته موږ ته دا ښیي. دویم دی the word that opposite in meaning to affluent، هغه ورډ چې هغه افلوئنټ په مینینګ کې اپوزیټ وي، یعنی انټونیم وي د افلوئنټ، هغه څه دی؟
نو افلوئنت تاسو ته ما ویلي مالداره سړي ته وي. اوس دلته وګورئ ریچ هم مالداره ته وي، بیوټیفل ښکلي ته وي، ویل مینرډ چې د هغه اخلاق ښکلي، پور دا پور داسې ورډ دی چې دا غریب ته وي. نو دا زموږ سره دی افلوئنت کریکټ انټونیم دی. ټیک شو. نو دا جواب چې کوم دی پور دا به زمونږ آپشن شي. ټیک شو. 3 نمبر دی according to the text حضرت محمد صلی الله علیه وسلم and حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها greeted each other dash way. دا ټیکسټ چې کوم دی په کې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم او د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها خبره کیږي چې دوی د یو بل سره هغه سلام کلام کړي. نو سوره کړو یو دی in the same way، بل دی in the different way، in a simple way، او بل دی in affluent. نو in a simple دا زموږ سره د دې کریکټ جواب دی. ټیک شو. The word closest in meaning to empowerish is empowerish ته په meaning کې closest ویل کېږي چې په معنی کې سره یو شانتي یعنی سینونیم وي. نو empowerish تاسو ما ویلي غریب سړي ته وي. یو دی without money، بل دی having money د چا سره روپۍ، without good manner چې د هغه اخلاق ښکلي دي، having good health او د هغه صحت ښکلي. نو without money دا زموږ سره دی کریکټ جواب دی. ټیک ده. ورپسې بل چې کوم دی بل پورشن چې کوم دی MCQs دی 5 نمبر په کې څه وي according to the text the lesson حضرت محمد رسول الله خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم used to milk his goat. This shows that دا نبی رسول الله چې به خپل بيزي سره ولې په خپل نو دا مونږ ته څه شو کې یو دی زموږ سره د رسول صلی الله علیه وسلم like the milk of goats د بيزو هغه په خو د دې وجه دویم وی د رسول صلی الله علیه وسلم did not like milking of goat by other people د نور خلکو چې مطلب د بيزو په وراول هغه به نو خو کنه. C number humility was essential part of the Rasul sallam character. نبی سلام په کریکټر کې عجزي و یو دا و د رسول سلام had no servant داغه نو غلامان نو په دې کې دا یو چې کوم C number دا زم سره کریکټ اپشن دی. humility was essential part of the Rasul sallam character. ټیک شو. دا غي د وجه پیدا کول. اوس دې زم سره vocabulary section کې چې کوم دی سوي use dictionary to locate guide words locate entry words guide words or entry words or choose appropriate word definition or identify pronunciation through pronunciation key دا ټول زم سره vocabulary section کې دي. یا د prominent بل slaughter humility او humbleness او dignity foster دا به ان شاء الله په نیکست لیکچر کې تاسو سره شیر کوم. دغه د کم سیکشن چې دی د vocabulary دا. اوس دلته کې راځو د سیکشن ته choose the correct option for the sentence. دا د ګرامر پورشن دی. په دې کې به چې کم ایچ سنټنس دی په کې کم کریکټ صحیح دی هغه کم یو صحیح دی هغه ته نه هاو کې ګوره success is an example of success د څه example دی. دلته ګوره یو دی countable noun نو سکسس خو مونږ کاونټ کول نشو، بل انکاونټیبل ناون، بل ابستریکټ ناون او بل میټیریل ناون. دلته وګورئ سکسس چې کوم دی په دې دوه ناون باندې کوم چې د اخري دوه دي میټیریل او ابستریکټ په دې کې مونږ کو ګورو نو دا زموږ سره ابستریکټ ناون دی. ها ابستریکټ ناون دا زموږ سره کریکټ جواب دی. شوګر از ان ایگزامپل اف شوګر د څه ایگزامپل دی نو هغه دی انکاونټیبل ناون د څه ایگزامپل دی انکاونټیبل ناون. بل زموږ سره هنی هنی از ان ایگزامپل اف دام انکاونټیبل ناون دی هنی موږ نشو کاونټ کولای. ټیک ده. بل زموږ سره bravery از ان ایگزامپل اف bravery د څه ایگزامپل دی دا دی زموږ سره ابستریکټ ناون. ټیک ده. اور بل زموږ سره tables از ان ایگزامپل اف ټیبل چې کله په پلورل کې لیکل دي نو دا زموږ سره کله چې د یو ناون پلورل جوړیږي هغه به کاونټیبل وي. ښه دا کاونټیبل ناون دی. ټیک شو. اوس دې زموږ سره write the correct plural of the nouns and the parentheses. په دې parentheses په دې بریکټو کې چې کوم ناون درکړي د دې کریکټ پلورل لیکي نو these persons بس څه بشي persons اس په سره ولیکي او these women دی ان والدي نه ان والا بشي women بشي څه بشي د دې ا په ځای به یو لګي. ټیک ده. نور صحیح دی. child بشي children په دې باندې تاسو پوهیږئ دلته به children ولګي او بل student د student سره به اخر ته اس ولګي نو د students بشي څه بشي او fish په دغه کې ځای پرې دی fish په دغه ځای صحیح دی. where did you get the knife چې کوم دی
د دې اف ای په ځای به راشي وی ای اس نایو به شي څه به شي کې ان آی کې ان آی وی ای اس پکې جوړ شي نایفز ٹھیک شو اور بل دی زموږ سره پیانو سره به اس ولګي نو پیانوز به شي ټیک ده سمپل از دیټ او پینامینن دی دا د دې نه به پینامینا جوړ شي د دې ځای پورې دا او ان به ټیکټ شي دې په ځای به ای راشي از سمپل از دیټ نو دا چې کوم دی نن موږ تاسو سره د ګرامر سیکشن نه ام سی کیو شیر کړو او دا نور ام سی کیوز مو سره شیر کړو glossary مو سره شیر کړو so thank you so much for watching this video. Stay blessed and be prepared for your exams.